سلامونه نیک هیلې احترامات مې ومنئ ملګرو شاهد مندوخیل یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به وئ او د ژوند نه به مزې اخلئ ملګرو د چا خواله راغلي یو څوک دی او د کوم ځای دی نو راځئ خپل تعارف ورته کړي. السلام علیکم. وعلیکم سلام. زه بنیادي طور سره ستا کلیواله یم. ښه دی. ته د مندوخیل وې او زه د پرړۍ یم. ښه دی. ټیک شوه. نو بس الله غوندې فاصله ده زما او ستا. نو تقریبا داسې ووایه چې یو اتیا کاله مخکې به مې والد صاحب دلته راغلی نو اوس مو استوګ نو ژوند په خیر آباد کې دی. ټیک شوه. او دلته مې سبق ویلی او دلته کې چې کوم دی لوی شوی یم. تاسو خو کتابونه به هم چاپ کړي وي مونږ کتلي دي نو څومره چاپونه مو کړی دي؟ کتابونه خو مې ټول چې کوم دی که نه اردو کې هم شته او پښتو کې هم ټول یو کم اویا جوړي. یو کم اویا او چاپ کتابونه چې دي دا پکې شپږ ویشت دي. سلسله لا روانه ده. دعا کوو چې دغه نور هم چې کوم دی چاپ شي. ښه د مینهوالو سره به څه شریکون غواړئ که څه شعرونه مو شریک کړل؟ اوږد مزل د توره شپه ده په شیبو باران دی زما د یار سره واده ده په شیبو باران دی او سیلی جکړ د اسمان بریخي هیبتي ماحول دی زما دیدن ته تلوسه ده په شیبو باران دی او دیدن د سر په بدله ټپه مې مخې ته ده دیدن د سر په بدله ټپه مې مخې ته ده که ځان ګټم جانان بېلمه په شیبو باران دی او په مخ کې ځم په شا ګورم وایم څه به کېږي کله کینم کله پاسمه په شیبو باران دی او د ځان سره کرم ریبمه په شیبو باران دی او وایو خوشحال چې د زمري خوله کې همت مه پرېږده وایو خوشحال چې د زمري خوله کې همت مه پرېږده مل را سره دا فلسفه ده په شیبو باران دی او یو برته بل ویم دا مې بیګا جوړ کړی وایي مونږ چې به لیکله ا تختۍ د منځه ووته ا تختۍ د منځه ووته سپینه وه که خړه سلیټۍ د منځه ووته اوس خو د بستو په ځای په غاړه کې بیګونه دي توره ملیشه توره ټوپۍ د منځه ووته وایي اوس خو د بستو په ځای په غاړه کې بیګونه دي توره ملیشه توره ټوپۍ د منځه ووته اوس څوک په سلیټ کچکول ورانول نه کوي اوس څوک په سلیټ کچکول ورانول نه کوي لاړله کیسه د غریبۍ د منځه ووته اوس نه دونکاچا نه کټولۍ او نه کټکې شته دی اوس نه دونکاچا نه کټولۍ او نه کټکې شته دی یخ سورمنګې هیر شولو چاټۍ د منځه ووته او خلکو به د یو بل له تپوس کوو چې څه وخت دی خلکو به د یو بل نه تپوس کوو چې څه وخت دی لاړه اوس د لاس هغه ګړۍ د منځه ووته اوس ماشومان پلار ته وایي ډېډ او مور ته مم وایي هغه نیا بیبې خوږه ابۍ د منځه ووته سوچ وکئ که مونږ سلک ګټلي ډېر بایللي دي سوچ وکئ که مونږ سلک ګټلي ډېر بایللي دي اوس د ډسپرین او سپرو ګولۍ د منځه ووته اوس وکمیل نه وایي لاکټ وایي ټیپسونه وایي دا چې به په شونډو زنګېده هغه نتکۍ د منځه ووته اوس منګې ګودر او منجیله جینکو هېره کړه اوس منګې ګودر او منجیله جینکو هېره کړه ختم شو بامونه او بلۍ د منځه ووته درته دی ونه وي خو زه به درته وایم هارون رشید خټک صاحب نوم یې دی او زما او ستا په شان واړه لیکوال خو بې نه پېژني خو غټ غټ لیکوال چې کوم دی ټول یې پېژني تر کابله پورې خلک پېژني پېښور کې ټول خلک پېژني او ستر لیکوالان چې کوم دي همایون هما صاحب او دغسې نور چې کوم ستر لیکوال دي سحر صاحب دا ټول یې پېژني دا تعارف یې سره ما کول ضروري ګڼو. ٹھیک ہے، مہربانی ډېره ده.